د چوداګس په مناسباتو باندې د څو خبرې وکي او تاسو شکریا ادا کی زه وس دعوت کوم جناب حجی نسیب الله خان چې زده او سي صدا خواست کوم چې ته ټول په وسلا په ووار چکچکی وکي او د دې استقبال مشکول په چکچکی وکړو د جناب حجی نسیب الله خان عاشق صاحب اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم درنو میلمنو سپنجرو ځوانانو مشرانو السلام علیکم ما ورونو دوستانو موږ د جشن ازادي په حواله نن دا محفل جوړ کړی دی نن دا غیر سیاسي تقریر زه درته کوم موږ ټول سره ورونو یو د یوې علاقې د یوې سیمې خلک یو د ازادي یو دی نعمت دی چې په دې کې د هر سړي د هر علاقې د هر ورور یو عزت خوندي دی کوم کور چې آباد وي نو هر سړی هغه کور ته ورتګ غواړي او کوم کور چې برباد وي هر سړی د هغه سره ځان ګوري موږ به یو آزاد کور کې یو ازادي لوی نعمت دی د ازادي په مناسبت موږ نن تقریب جوړ کړی دی ډېرې خبرې تاریخ ته تصابر محمود صاحب بیان کړ نور څه وخت ناخم خو یو خبردار ستې د ګردو کور ودانۍ وایم دا څه مطلب د ازادي په حواله موږ دا پروګرام جوړ کړی موږ څه سیاسي ازایم په دې کې نو ستې د راتګ کور ودان ډېر ډېر مهرباني الله مینځه ته وزده دا حجی محمود احمد صاحب سا دا خواست کون چه دای راسی تاسو مقتا سو خبری وکی جناب حجی محمود احمد صاحب دا دا جنسی بلا اشکزی والد صاحب دی او دا دا جنسی بلا اپلار دی مشتای طول سا دا خواست کون دا هیل لرو شتای دا دا دفار پیوصلا چکچکی وکی ملگرو زکه نن ورځ د خوشحالۍ د ملاغن د خوشحالۍ دپاره یو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ځوانانو مشرانو کشرانو او درنو میلمنو چې د بهارته د هرې سیمې راغلي یاست د جلې کوچې یا د نورو نورو مختصرو جلو ته چې راغلي یاست د نورو نورو جلو ته السلام علیکم ته سلام وتی ته وایم اجزانو خبره ده ده زه مختصر وتی ته څو خبرې کوم ما غوړ په جلسه کې څو خبرې وچاته وکړې دا وخت جلسې څه خلک دلیل نور هم ناشتي او نوي خلک راغلي دي دا نوي خلک به مو واغلي دا کوم نن غونډه چې د نن ورځې په مناسبات موږ یې شه ده دا چې ده دا غیر سیاسي ده موږ د هیچا په دښمنۍ د هیچا په ضد د هیچا په تعصب موږ مطلب دا مناسبات نه دي جوړ کړي صرف نه صرف د پاکستان د ازادۍ په متعلق چې په هغه کې د هر قومو د ګډې نړۍ د مسلمانانو یو څه ده او یا د پاکې برصغیر د هند د مسلمانانو یو څه ده او یا د ټولې نړۍ د مسلمانانو یو څه ده عزیزانو دلته په ګډ نړۍ کې یو خوشحالي دا راغلې ده یو خوابدي راغلې ده خدای چې په ډېرې نورې هم راغلي لیکن ما چې کوم معلومات کړی دي و ماته دا معلومات یو هغه خوابدي راغله چې په خانه کعبه کې کافرانو قبضه واخیسته مسلمانان یې په زور وویستل او کافرانو پر مکه شریفه باندې قبضه واخیسته بله هغه خوشحالي راغله چې پر مکه شریفه باندې د رسول کریم په زمانه کې دوباره بېرته مسلمانانو قبضه وکړه او کافران یې په زور د مکې شریف ته وویستل دا د ټولو مسلمانانو د ګډې نړۍ د مسلمانانو خوشحالي وه چې دا په دنیا کې د دې څخه غټه خوشحالي راغلې نه ده او بله خبره مې دا درته کوله چې په اونیس سو لکه صابر محمود وتی ته سری کاټ بیان کړي لیکن زه مختصر الفاظو کې درته بیانوم لکه څنګه چې پاکستان په 1947 کې پر 14 اگست باندې
او دا آزاد شو سهار پرته بجې باندې توپونه خلاص شو د پاکې برصغیر هند پر مسلمانانو باندې دا خوشحالي راغله چې د پاکستان په هر هره کونه کې دا جنډه ده د پاکستان جنډه ورپېده حالانکه هغه د ننۍ د مسلمانانو هم ګټه ده هغه ګټه دا ګټه وه چې نن په دنیا کې په اسلامي ملکو کې یو سپور طاقت چې کم دی د دنیا د مقابلې یو طاقت چې دی هغه الله پاک پاکستان جوړ کړي نو زه به تی ته دا خبره کوم چې موږ دا تقریر یا دا کیسه چې ده په دې حواله نه کوو چې د چا په ضد یې کوو یا د چا په دښمني کوو په دې حواله یې کوو چې موږ ټوله مسلمانان چې د هره قوم سره تعلق لري چې کلمه وایي چې لا اله الا الله و محمد رسول الله موږ ټوله مسلمانان سره یږي او په کار دا دی چې موږ د هغه قوتو مقابله وکړو چې هغه د کفر قوتونه دي یا زموږ په ملک ساجسونه کوي یا موږ ته تاوانونه راپېښي یا زموږ په کورنۍ معاملو په کورنۍ چارو کې لاس وي وجدانو زه دا خبره درته کوم نور تقریر نه کوم د تی زه مطلب په دې باندې زه اجازت غواړم د خدای په امان سلام علیکم اجازت